هیڅ خبره نه درځي تاسو وګورئ سمې ته وګورئ چې هغه څنګه نه سيرا سي ماشاءالله السلام علیکم ګرانو دوستانو زه مرنا هاشمی او زما پسند کی دي مینا اکبری او سمیا هاشمی السلام علیکم دوستان بلې خدا په هغه چې دنیا بوتي مینا جان عزیز هم مهمان ما هست امروز ما سویتای بر آمدیم بیرون که چی کارا میکنیم چی خلطا میکنیم فکر کنیم دستای ما را خینه میکنیم بدون گل و نقش مانده دستایش مینا جان خوش آمدی امروز میریم دوستای عزیز اول سلام خدا را زنید سلام سلامونه تاسی چون دوستان رو در خدای دیو کری چی روغ و جلو سیگی دوستان رو ننمونگ رغلی و در اختر لپاره دا چې مونږ نن څه کوو تاسو ویلاک تر اخره وګورئ چې مونږ چرته ځو او څه کارونه کوو واو ګرانو دوستانو خامخا موږ سره اوسئ موږ په دې تور شپه کې راغلو چې ویلاک جوړ کړو تاسو مونږ وګورئ او زه دا مخ نه لوسم څو پورې چې ما ته مخ دیدنی را نه کوي اختر مبارکي مونږ درته اختر مبارکي کې بندرې اخلو صحیح ده کیا بات ده دا نه لافس رافتم ګیر مې کړای په غیبت کې ګرانو دوستانو مونږ بیا راورا سیدو د ازلې د نګریزو زایتا اوه زما زنګ خسته نګریزو زایتا زما یو په کې کې نست زما رڼا بدل ته غنیو خو خدل ته نخ کاری خو پښتانه وای وای دلته نخ کاری دلته به خینی جوړو مو خو سمې ته مې شم دغه کار کوي چې ښکارا شي او پیګي ما چې په دومره کلونو کې البته اوس خو زنن باد لډیر کلونو نه زنن نکریز اکدما یعنی یې څلور پنځه کال بعد نه دام دی رڼا له برکت او راځي چې نن نکریز کیرو په دې جامې نکریز یې خو دلې سو کار مخیو په دې چې نو اوس بل نه اوس بل قسمت دې چې په دې زی باندې کیدم دلته وینم کیدم چې خېستخ کړی بالکل بالکل ګرانو دوستانو موږ راغلی چې ځان له نکریزي د اختر کیدو او بل خبره ده چې الله دې وګ چې راشي چې زما نه سن خو ډیر خېسته دي نه نه دې مونږ باندې او خو دلش داس مره خېسته مونږ دې خالي خالي دي زما مشه څنګه باندې دې چې بډې ټک نه تلل تاسو چې لګي مزه هر ځای ده کنه چې و مينځو نه زما چې حال کوي کې نه ګلاري شي واه واه اوس خو پیسې ورکو چې نه ډیر ډبل خا ګرانو دوستانو موږ بدلته نکریز دو د دې لپاره چې موږ یو ورځ مخ کې راغلی و د دې لپاره چې موږ کولای شو د سبا روزه ونیسو د دې لپاره چې ګرمۍ ډیره زیاته ده او موږ بیا بهر نشو راتلې هر حال روزه نه پس هم چې بیا راشو بیا سړی بور بیا نشي کولای شي صحیح خبرې او کیسې وکي او د هغې لپاره موږ به نکریز کېدو بنګړي به واچو بل بیا به کور ته ځو که تاسو ټول ټول وخت چې موږ څه کوو لکه چې نه کوي چې بهر راوځي څه کارونه کوي او بالکل او نن موږ صرف نکریزي دې دوه ډېر کارونه کوو چې امي شاید واخلو شاید مو چمي واخلو شاید بنګړي واخلو موږ وګي ته ګیرا ما خو دروز هیڅ شی نه دی اخیسته لنن به زه خلم او کله رڼا نه وای راوځي چې راځي لا شو اختر مینا کولو نه می کوو نه می کوو زه درته لمبیا په سپینو سترګو ها ګرانو دوستانو زما لاس کافي سړی شو او نور کیسه ورسته وکړو लादली नहीं है सेम हो हाँ लगा दी खत्म अपने से बना दूँ हाँ अपने से बना दूँ ऐसा ही हाँ अच्छा बनेगा ये अच्छा नहीं है अच्छा है तो नहीं इतना नहीं है ऐसे बहुत अच्छा बनेगा कैसे चिखा लगी पूरी हाँ हम अच्छे से चाहिए हाँ राफ्टिंग बस गुड हाँ ودری گچ لاس وای نه غرا ته ونی ځه خا ما یو نقش وخ کړی دا هغه لک غدا زوره ور نقش دی نه شي جوړول او بل خبره دا چې زمانه کریزي به تاسو غره ول نو پت ما واغ ز ځان لا ز خو ډیر غه ما تاسو ته پته ده فاصلی کرتا کړي ظالمی څنګه مونږ که وستان نه وره وستي مونږ د امني کریز نو بیغه مو مونږ کولای شو کیږو او ما تاسو رډیر غټخه کړی دا خه مهر نه کوي او سمای ودی زاین یو غه اخلي چوټ اخلي او زه خو غیم ناوی ما ته به غی زاین اخلي دې پار چ ډیر خراشي او بل خبره دا ده چې ول نو بل زما په دې ته وجه دی چې دوی ته پته ولګي کنه چې کار سم دی کنه دوی خو ما ټیسټ کوي هر کار خادی هم بیخی نوبت نه راغوی تاسو به لګروستو غوړی چې څنګه دی خټول خبرې کوي خدای ظالمانو علیکم आवाज نه راځي
ستا آواز هم لکه پس کې نه راځي، ته خو ډېر نانا چغې وهې خدی کې به دا آواز راشي زموږ موبایل کې. ښه، دینه به تاسو لږ وروسته هغه شی دې لپاره چې تاسو به ډېر ستړي شئ، چې دا اوس شروع شوه چې کله لږ کار پکې وشو بیا به لږ شور نور واخلئ. صحیح ده؟ اوکې، الله حافظ. دا زما د نکریزو وی لاس مې څنګه دبای پکې راځي او دا زه هم. او ګرانو دوستانو، مینا جان یو خبر وکړه، زما ډېره زیاته خندا ورته راغله، هغې دپاره مې وی چې ودرېږه ویډیو جوړه کړم. مینا جان وی چې موږ کله ماشومانو څومره نکریزي دي کولې، دومره نکریزي به لاسونه په نکریزي کې باندې، بیا چې کله سهار ته به راویښ شو دا لاسونه په مخونو باندې مخونه او پاک سره ولر باندې، بیا به م دا سره سره لیفونه مخ ته بند کړي ول شه سلوه ور باندې مادم دا خبره ستا واورېده، ډېره زیاته خندا راغله، مې پرېږدو دوستان هم لږ ورته وخاندي. موږ یې وایو دوی دوی دواړه تر لږه کلمه مینا جان یو کلمه اردو وایه. خیر دی، السلام علیکم. فرینڈ نہیں، فرینڈ تو انگلش ہے. السلام علیکم بھائی، کتنے دوستو بھائی نہیں سرطان بیماری لري دا. ښه دوستانو، دغه دی د دې کار هم په خیر سره سټارټ شو د سمیې بیبي او د او تاسو نه مننه. خو دومره غټ سوټک مې ځان سره راوړی به دا سر سره. ښه ګلولو، تاسو کار وکړئ، زه به لاړ شم تاسو ته به لږ اوبه راوړم. صحیح ده؟ بای بای. ښه ګرانو دوستانو، سمیې او مینې بیبي او وګوره مینا لاسونه ګوره. مام خیر، زما تعریف لږ پکې ډېر وکړي. او ګرانو دوستانو، ودرې چې لږ لیټ ودرېږو چې لږ ښایسته راښکاره شو. اسې هم هغه یو ډېرې ښایسته یو. څه کوئ تاسو؟ د ما دا یو لاس چتل نه ویسته. دا څه پې کول؟ اوس څه غواړې؟ دا صحیح ده. او دا څه کول پکار دی؟ څه کوم ځای دې خوښ نه ده؟ دا وخه ګوره، دا داسې شو. او مې لاس مې ډک ده. کومې ته وشو؟ ها، دماغ خراب شو، دماغ سوزه، سوجه خراب شو. دا ما فکر وکړ چې زما هم سوزه کوي شو. دا هغه ته وایم چې دا کولای. اوکې، الله حافظ. الله حافظ. زه مطمئنه یم چې آواز مې سم ډېر نه راځي، خو تاسو کتای شئ چې څومره رش دی دلته. وګورئ، بیا وایي چې اختر نشته، د اختر مزې نشته، د اختر هر څه شته، صرف موږ په زړونو کې دا احساس اچولی چې څه نشته. وګورئ، بڑا مزه ہے. ها، راورسېدل خیره د بنګلو ځای ته. وای مینه، دا شپې خبر ته کوم استور راته راوړه، شنه سره د بنګډی راته راوړه، ګلانو نه ډیر شکانه. ها، نہیں چھوڑو، 150 کیوں؟
इतना तो नहीं है, ये तो बहुत है। मनी मुगो पंजूस रुपए دوستان دغه چانه وه هی کله چې یو چی خریدی جان زنی کی دا یو رقم وی اس خوان کې وکنه چې سړی په خپل هغه کې دی په خپل زړه کې نه تو یہ بہت ہے سو بھی بہت ہے قسم سے کیوں نہیں ملے گا ملے گا ملے گا تو کرو ہاں چھوٹا ہے چھوٹا یہ چھوٹا ہے तो कुमरा तो घर आकर लसुन स्पिन दी रहती है तो सर ये घर अच्छी करो वसंत हुए रखा कुमरा सुदा सुर रंग ले ले कलर या तो कलर या सुशीन कलर भी लग रहा है तासो हो रहे उस सही सही तरह आ रहा है यस और लगड़ी रंगू नम पकी दी दलता वाली ख्वाहिश मीना जाने अगर जमा लस की जोड़ का नगल खैसता हो जाना पाकड़े द्वाड़ा सेम रंग नाचवे सेम आज खबर कर बिल्कुल ओली तिलागा नुखरई नुखरई गजाव कलरे नो नो लीडर से तैयार उधर जलू तवाच से तैयार उधर मीडियम एक दर्जन हां दा एक दर्जन है इस हाथ पे एक दर्जन उस हाथ पे ठीक है हां ग्रानो दोस्तानो ओदरेगा चीज दा गवर कमा बेटी मदद करूंगी हेलो हाउ आर यू बेबी कैसे हो आप लोग मैं अभी आप लोगों के साथ बैठी हूँ चूड़ियों पे नहीं आ रही कैसी हो और इनके जो जानू मानू है ना वो इनके साथ ठीक है अभी ठीक है क्यों दोबारा बोलो मैं कह रही हूँ उनके जो जानू मानू है ना वो इनके साथ ठीक नहीं करें ठीक है मुझे अल्लाह करे अल्लाह आपको ऐसे ऐसा मुस्कुराता है इससे बताओ इसे अल्लाह बुरे वक्त से चाहे अल्लाह इससे बताओ अगर कोई जानू मानू है इसका भी जानू मानू ठीक रहेगा इंशाल्लाह खुशरी का वाला ठीक है सुमई तारंग सो रंग को पेमेंट ग्रानो दोस्तानो रिकॉर्ड न कौन कर दिया ब्लैक यस व्हाट चाहिए
डाकर दे कड़े कला गुलुनो मुगल लाड़ू पखर सरा छिप समागस उगोरे जाने में दम दर्द कभी उगोरा संग चिप्स छोरी दो मसाला वाला चिप्स ओ सवाई फन के सब छि माई मासर तो खबर ही बमनी माई रसमा खबर छवे खा लग ज्यादा डाल दो मुर्च की से ना मसाला ज्यादा दे दो उर्दू को हम नुमरा पा खोरा की ما اردو چې چندان اردو نه د خپل شه د خوراک مسله شي به می اردو خو قوی شي سړې به مقصد پوه کې چې په موګه لاړو مو بلان جوګاډي کې بدا چپس کړو دې لپاره چې دلته وګوره زاینشتہ مو غریبان خلک یو غته لوکل چپس نه زو نه نه چپس نه زو چپس مون غریب خلک دې چپس کړو سي گزاره کو ګاډي کې به وخرو افرین څوک چې ګاډي لري هغه غریب دا زمون ګاډي رستوران دم ګاډي دا زمون رستوران ګاډي دا اوس بلار شو ګاډي ته دوستانو خدای یو کړی چې ولاد مخ خوښ شوی وي او ستاسو ټول نه مننه کوم الله پامان زماله طرفه او ګرانو دوستانو دا اوس موږ نه نه ویلاګ الله دې وکړي چې ستاسو د خوښي وړ ګرځیدلې وي او ستاسو خوښ شوی وي کنه زیات نور زسه نشم ویلې موږ با نور لا شو کوړه چې هر څو هم دومره ورځو کې هم دومره ټایم کې موکړه سمئی قربان زهم ماته خوري خسته ټایم تیر شو خدای وکړي چې تاسو هم زموږ له ویلاګ نه خوند اخیستوي او ګرانو دوستانو داخل لگم دسی نیغ نیغ روان دی خلکو ته ډیسټ ورکړي موږ بم نو به خیر سره لا شکر ده موږ دا موږ ویل چې موږ درې واړه راغلی یو بهر تاسو تم یو ویلاګ جوړ کوم چې جوړم ک نور تاسو په الله سپارو الله حافظ الله هو خپل ولرای ګران دوستانو خدای پامان بای بای